د ننګرهار د مرکزی ښار جلال آباد په شپږم ناحیه کې ګودامو ته څیرمه پر بستر پروت د ګلزمان کورنۍ د کړاو ډک ژوند په اړه د شرق راډیو تلویزیون د ریپورت له خپرېدو وروسته د دغه ولایت د طبیعي پیښو پر وړاندې چمتووالي ادارې رئیس د دغه کورنۍ احوال له نږدې واخیست او له دوی سره یې د خوراکي توکو مرسته وکړه. نوموړی وایي دغه بېوزله کورنۍ چې د وروستیو اورښتونو له امله هم زیانمنه شوې وه، له دوی سره یې د څلور بورې وړو، څلور پنځه لیټره غوړۍ، دوه بوجې وریجو او دوه کټن شي دوم راسته وکړه. چې مخکې د سیلابونو له وجې دغه کور متضرر شوی و، نو موږ ښه وګڼله چې نږدې نه راشو او دا کورنۍ وګورو چې حالات د کورنۍ موږ ته ډېر بد حالات کې و. موږ یو دوه سهمه د وزارت طرف نه راکړل شوي و چې هغې کې یو سهم کې دوه بورې تاجکستاني وړه دي، غوړي دي او وریجې وي. نو مناسب هم دا وګڼله چې دوه سهمه د کورنۍ ته برخه کې یا سهم ورته تقسیم هم د خوراکي توکو او یو څه اندازه نغدي مرستې ورخوا د دغه ادارې رئیس د دغه کورنۍ د ناروغ د عملیات او درملنې په موخه د عامې روغتیا ریاست سره د خبرې شریکېدو او همدارز له دوی سره په حکومتي کچه په یاده برخه کې د لازمې همکارۍ ډاډ هم ورکړ. تاسو نه هم ډېره زیاته مننه چې دغه خبر هم زموږ تر وګو راورسو. نو رئیس صاحب پخپله دا لازمه وګڼله او ویل چې زو خپله نږدې د کورنۍ به موږ دوی وضعیت او هم دوی سره وعده وکړه چې دوی دا مریضان د کورنۍ مشر دی یا ویزوی دی دا باسیتامی رئیس صاحب سره په خبره کېږي انشاءالله چې پوره وسه به ورسره کوو چې تر څو دوی علاج وشي. په بستر پروت ګلزمان او د هغه میرمن رحمینه له دوی سره د شوې مرستې له امله مننه کوي او له شتمنو هیوادوالو او حکومت د لا ډېر لازمي غوښتنه کوي. د خبرونه چې داسې خبره کړه تاسو د کور بادي چې ما د رئیس صاحب نه ډېره مننه ما سره کومک وکړو اوس الله پاک جنتونه ورکړي. ما د مریض پوښتنه وکړه د رئیس صاحب، الله دې عمر ورکړي او زه غواړم چې نور هم موږ سره کومک وشي او د دې رنځور علاج مې دې وشي. څوک مې نشته سرپرست، مشر زوی مې وړوکی دی، ټول کور کې زنانه زاید بینه به مې ویوړو. د یادونه ورد چې دغه کورنۍ د ډیری بیوزلۍ، تنګلاسۍ او په کور کې د پرتو دوه ناروغانو د درملنې په موخه دې ته اړ شوي وه چې سوال وکړي او د ناروغانو د درملنې او د نسته مړېدا په موخه خپلې لوڼې وپلوري.